الیکشن موږ چې وکړو ډېر پکفلي انداز سره اوسه چې موږ به د خلکو غلامان د کلي به موږ غلامان تا پیرینګ بله د بله دانه بعد ډېر موږ مزمت کوو موږ چې کوم مثال د کلیوالو مینه وکتله یوه جذبه مو وکتله چې دومره ولی صاحب سره وکړله دوله کوم موږ دو مینه ولیدله دغې مینه جواب به انشاءالله په مینه باندې ورکوو توره مسلې دي په چې چوره جګړې دي په چې انشاءالله دغو حل به هر باسي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ز ما خپل نام حاجی روزی خان ده ویلیج کونسل ننګرخیل اتی خان سره تعلق لرو او دا الیکشن موږ چې وکړو ډېر پکفلي انداز سره اوسه ډېر پکفلي په مینه سره د کلیوالو سره وکړو د دې ویلیج کونسل ننګرخیل اتی خان ډېر شکریا ادا کوم چې دوه کوم په ګڼ تعداد د موږ پولینګ سټېشن ته وتل او موږ ته کوم په مینه ووټ راکړه موږ ته کوم د پاس کونې دا خوشي راکړله الله دې دغو خلکو قدر عزت وکړي او انشاءالله چې د کوم نازمین دا ما انشاءالله دا د موږ ټولو کلیوالو د ویلیج کونسل ننګرخیل اتی خان اخو پریږده نور چې موږ چیرته بل ځای داسې کاغي موږ کولای سو انشاءالله چې موږ به د خلکو غلامان د کلي به موږ غلامان او انشاءالله چې چوره پنډ موږ ته راځي انشاءالله به موږ ټول په د خپل ویلیج کونسل باندې کبل ځای موږ ته اجازت ولګوو به انشاءالله چې موږ دا هغه نسته ده چې موږ به د پنډ راوړو به کور چېږدو انشاءالله چې چوره چاري هغه به موږ انشاءالله هر په هر به حال باندې کوو نور د خپل د کلیوالو دغو ډېر شکریا ادا کوو پاته تلله چې موږ ته پښې ته کوم کسان راغلي دي چا پیرینګ ده بله ده بله دانه باد ډېر موږ مزمت کوو هغه نه بعد انشاءالله چې بیا څوک راځي دا موږ در پاته ورته چې دا وایي پیرینګ دې بند کړي ځکه چې موږ ناظمان همن دپاره جوړو چې موږ به امن راولو چې موږ هغه راولو بیا به بل څوک امن راولی یار دغې ته موږ هغه کوو چې څوک بیا راځي لا چې نوره داسې خبرې هغو موږ د سخت برخلاف وو او انشاءالله چې موږ به چې چوره نادیمان پاس کړي دا به موږ متفقه طور باندې چې په دې علاقې چې امن کوشش به کوو چې د کوم د مشین کلچر به دا ختم کړو چېرته لانجې پانجې دي جګړې دي کتلو چې دي کورو چې دي موږ به دا پوره دا کوشش کوو چې یاره دا موږ ختم کړو ډایرکټ په موږ باندې الیکشن ورځ راغلې نو موږ چې کوم مثال د کلیوالو مینه وکتله یوه جذبه مو وکتله چې دومره ولی صاحب سره وکړله دو ملاتړ وکړه کومک یې ورسره وکړه نو انشاءالله موږ به هم دو چې دا کوم موږ دو مینه ولیدله دغې مینه جواب به انشاءالله په مینه باندې ورکوو او الله دې اوسه مخ باندې د تغه ورکړي نو انشاءالله ولعزیزه چې دا کله به انشاءالله د نور مخته بونجوي چوره مسلې دي په چې چوره جګړې دي په چې انشاءالله دغه حل به هر باسي مخ چې کوشش کړه دا انشاءالله بیا به کوي اوس چې مثال تاسو ټول کلی په سپورټ ته ورسره غوډ ورسره انشاءالله یو غو بن سی پتا او دا خو مې ولید صاحب مې پاس کو مطلب ناظم کو د ویلیج کونسل چیرمن سو او ورسره ورسره اې د ماتر چې کسان کونسلر یوسف خان هغه هم په پاس کو نو انشاءالله دا ټول فند به موږ دلته استعمالو که خدای خوښ او خیر وو بیا چې پنځه کاله تیریږي نو انشاءالله ولعزیز چې خلک په د تخپل ورته چې تاسو کاغذ جمع کو حالانکه د خلک په دته راځي واقعي چې د خپل کارونه کړي او خلک په دنه دا ډیمانډ کوي چې ته کاغذ جمع کړه موږ ناظم به بیا هته تبر خان صاحب د کامیابی چې کوم دا د دې اکاستا چې د کوم د خپل خویان دي خپل د تونې دي کوم د خلکو سره د مینه دا کوم خدای پاک دتا شاد تونه ور کړی دي په داخل کو خوږی دي په غریبانو خوږی دي دا نتیجه متوقع و مستفته و چې دا سړی به دا خلک پیدا دي د خدماتو د سړیتوب د تکړهتوب یقینا ما ته خو ذاتی اندازه و نن موږ ډیر خوشاله یو دو ته مبارکي ورکو لږ د ما درواغ هر چا نه کې ویل سي ما نه ویل سي خو لږ احتیاط کوم چې نه وایم په اول نمبر خو ډاکټر سمی تربور و په ښکاره ورسره و چې سړی سړی سره یي خو هغه به غواړي کامیابي به هم غواړي خو چونکه په دوم نمبر که په ما خبرې اعتماد کوه که نه کو ما دوم